د آلمان حکومت د بروکسل کانفرنس د کړو ژمنو په تعقیب به افغانستان سره خپلو مرستو ته دوام ورکوي. د افغان حکومت او آلمان فدرالي جمهوریت ترمنځ د پراختیایي همکاریو په اړه د خبرو پای ته رسېدو وروسته یاد هیواد افغانستان سره د 240 میلیونه یورو مرستې ژمنه کړې ده. د مالیې وزارت چارواکي وایي د دغه مرستو یوه برخه د افغان دولت له بودیجې په پراختیایي او اقتصادي پروژو کې لګول کیږي. بقیه از این پروژه هایی است که خارج از بودجه دولت به مصرف میرسه ولی مطابق اولویت ها و برنامه های ملی دارای اولویت حکومت افغانستان میباشه. آلمان د بروکسل کنفرانس کې د کړو ژمنو پر بنسټ تر 2020 زیږدیز کال پورې افغانستان سره مرستو ته ژمن دی. Brussels conference 2 years ago. آلمان د افغانستان په ملکی بیا رغونې او اقتصادي پراختیا برخو کې دوامدارې همکارۍ او تشمن دی. خو تمه ده چې افغان حکومت د ښې حکومتولۍ، اداري فساد سره مبارزې او د ښځو حقوقو برخه کې خپل مسؤلیت ترسره کړي. د آلمان فدرالي جمهوریت د اقتصادي همکاریو مشر هیننګ پلاتی د بېوزلۍ، کډوالۍ او تاوتریخوالي اغیزو څخه د خلاصون برخه کې دا مرستې مهمې یادوي. They are meant to create jobs and employment opportunities, particularly for the young population in Afghanistan. We aim at strengthening basic education. یاد هیواد ټینګار کوي په هغو ډګرونو کې چې د سمونونو پرمختګ ونه لیدل شي کیدای شي چې د ملاتړ کچه ټیټه او یا هم په ټپه ودرېږي.